د تیره ویډیو لنډ نو ډېرېده هغه بیا خلک نه ګوري نو هغه به تاسو لږ بور تمامېده دا نو پارټ 2 ده تیار لږ مخکینی ویډیو م کړی هغه وګورئ بیا دلته راشئ انسټالیشن تقریبا دا په 2 ویډیوګانو کې البته کور شو ما غوښته چې سټاپ یې کړم خو هغه ټرمینیټ راڅخه په غلطي کې ولګېده مشکل نشته خو ویې ګورئ یو داسې یو کوم معنا نه لري دلته د خپل هوست نوم ورکوه مشکل نشته دلته به اسکیپ و صحیح د هوست لپاره اسکیپ بیا دواړه به ووایو خو بیا هم دلته انوایرنټ نه یې پرېږدي خو زه کالي صحیح ده همدغه هوست کالي که ډومین بېل هغه زه نه لرم او کنټینیو به یې کړو او فول نیم فار د نیو یوزر ستا نوم چې هر څه یي که نه دلته خپل نوم ورکړې زه یوازې خپل نوم زاید صحیح ده زه به زاید ما یوټیوب چینل نوم ده زایټکس خو همدغه زاید به زه ورته ورکړم او کنټینیو به کړم یوزر نیم فار یور اکاونټ د اکاونټ لپاره وایي هم دغه یوزر نیم وي زه وایم هو صحیح ده همدغه یوزر نیم زما اکاونټ لپاره مي او خپل پاسورډ ټایپ کړه صحیح ده هر څه چې ورکوئ مثال په توګه زه خپل پاسورډ ټایپ کړم دا زما پاسورډ ده دا پاسورډ زه اکچولی دلته کالي لپاره انسټالوم نو لږ به ویټ شو صحیح ده زه به دا ویډیو لږ پاس کړم صحیح ده تر څو د ویډیو لنډ ډېر نه شي سمه ده زه دا خو بې دا کار وکړو او ډیټیکټ ډیسک لږ صبر وکوئ دلته به تاسو په کنټینیو به کلیک کوئ صحیح ده او بیا به هم په کنټینیو کلیک کوئ او په کنټینیو کلیک کوئ او دلته هم بیا په کنټینیو دلته په یس کلیک کوئ کنټینیو او لږ نو ویټ شئ ورته زه به دا ویډیو لږ پاس کړم صحیح ده پاس به یې کړم دا نو اوس کمپلیټ کیږي لږ انتظار به ورته وباسو نور هم وشو سکن انسټالیشن میډیا لږ وخت نیسي زړه به ورسره نه تنګوئ select install software اوس تاسو بیا په کنټینیو صبر کوئ سم environment selecting default collection to be selected items او کچیرې دا په کنټینیو کلیک وکړو دا نو موږ نه لږ ډېر وغواړي خو دغه شیان تاسو کولی شئ چې ان ټیکس هم هغه کې که نه چې تا ته انسټال نه شي خو زه یې بلټن استعمالوم ځکه چې تاسو هم کوشش وکړئ دا همداسې کنټینیو باندې بای ډیفالټ چې کوم حالت کې دي همدغه انتخاب کړئ چون په ویډیوګانو کې بیا هغه سافټویر که چیرې تاسو دغه ټیګونه تاسو استعمال نه کوئ یا دغه چیک باکسونه تاسو هم نه کوئ بیا شاید کوم ویډیوګانې چې مونږ کوو هغه بعض سافټویرونه تاسو ته بای ډیفالټ انسټال نشي صحیح ده نو دا همدغه اول نه تاسو یې ځان سره انسټال کړئ او په کنټینیو باندې به کلیک کړو تر څو مونږ سره انسټال شي له دغه ساحې څخه نو بیا نو انسټالیشن سافټویر شروع کړي دا لږ وخت نیسي تقریبا تاسو ګورئ 9:50 ده زه به دا ویډیو هم دلته سټاپ کړم تر څو ورسېږي بیا به ورسره ورباندې غږېږو دا کنفیګریشن انسټالیشن ډېر وخت ونیو موږ څخه تقریبا ما په 50 کې سټارټ وهله اوس نو تقریبا 9:50 اوس 121 دقیقې دي نو زړه به ورته نه تنګوئ تاسو خیر لږ وخت نیسي نو دلته به تاسو دلته زه به په نو به کلیک وکړم یا زه ته په یس کلیک کوم به ګورو ما هم مخکې ده او دلته په دغه به کلیک وکړئ سمه ده مخکینی اپشن نه په ده باندې به کلیک کوئ او کنټینیو به وکړئ او دا به انسټال شي تاسو سره انسټالیشن نو په پوره کېدو باندې ده که څه هم دا ویډیو لږ څه غټ هم سو زه بیا هم لږ پاس کړم تر څو د ویډیو لنډ ډېر نه شي سمه ده
فاینلی انسټالیشن نو کمپلیټ شو. اوس په کنټینیو باندې کلیک کوم او خلاص زموږ کار څو بوټ شي. لږ صبر انتظار به ورته وسئ تر څو دغه وخت پورې رسي خپله نو موږ سره سټارټ کېږي. دا نو د لینکس هغه جوې فارمیټ ده، تاسو کولی شئ چې وګورئ. او دا چې کله ګولیږي او بلیږي دا هم د وینډوز غوندې لږ بوټینګ به کوي تر څو اپریټینګ سیسټم پیدا کړي چیرې دا و هغه راوچت کړي. پوسټینګ کوي په دې حالت کې اوس پاور and self test. شاید تاسو دا ویلی دا نو کمپیوټر اپریټینګ سیسټم یو بحث دی، البته ورسره که چیرې تاسو یې پلس کړی بیا د باندې ښه صحیح پوهېږي، خو دا مشکله خبره نه ده. دغه د کالي هغه صفحه موږ ته راخلاص شو او دلته به زه نو هغه خپل نوم به ټایپ کړم. ما ورته زیډ نوم ورکړی او ټپ بټن که چیرې موږ پریس کړو که نه موږ ته به ډایرکټ دغه لاندې راشي او که نه په موز باندې هم دلته کېږي. که دغه ساحې کې موږ که نو ټپ بټن پریس کړو ډایرکټ موږ راځو. دلته به خپل پاسورډ ورکړو، سمه ده، نو دا هم پاسورډ شو. البته فکر مې وي یو خبره چې هیر لاړ نشي، کله چې پاسورډ ورکوئ د 8 حروف څخه کم ورکوئ او کرکټر او نمبر اعداد هم باید پکې شامل وي. که چیرې دا پکې شامل نه نو د پاسورډ د اخیستو په وخت کې تاسو مزاحمت کېږي. دا نو پاسورډ مو ورته خپل پاسورډ هم ورکړه او دلته لاګین باندې به کلیک انټر بټن ووهئ لاګین کېږي. لږ انتظار وشي تر دا صفحه به زه لږ غټ کړم فول سایز کړم تر څو تاسو ته پوره ښکاره سي. دا نو دغه لینکس موږ سره انسټال شو. په نور ویډیوګانو کې به انشاءالله باندې بحث کوو او دوه مخکیني ویډیوګانو کې مو باندې بحث کړی، خو دا به تاسو ته اوله ویډیو وي، دا به اول وګورئ بیا ورباندې پوهېږئ. دا نو لینکس ده او دغه د ښامار علامه یا ډراګن عکس چې دی نو انوایرنمنټ ده. په نور به بحث کوو چون د ویډیو لنډ ډېر نیسي او تاسو ته بور ته هم نیسي. دا ویډیو همدلته ټرمینیټ کوم. ښه وخت، السلام علیکم.